پدی روزه کې پر دې لوړ غره ختل هم آسان کار نه دی. پر دې غره د زمبورک شالو خوا جوړ شوی لرغونی دیوال چې د اسلام د ظهور څخه شاوخوا دوه پیړۍ مخکې په ظلم او جبر سره جوړ شوی. اړ کړو تر څو پر دې غره ختل وزغمو. بس ما بوټونه نه دي پوکړي نو مجبور یم سپلای کې باندې تک ډېر پورته ختل ډېر مشکلات باندې کېږي. یگان چکر میریم همون تو تفریح بالا حالا اینجا از همی جایی سیب دادن؟ جا نه از همی جایی چه خواه میشین زندگی میکنی؟ تقریبا یک 25 سال 30 سال باقی من 60 70 سال سر زندگی میکنم. خوب بسیار خوب. از همی جایی هستین دیگه؟ از همی جایی هستین. ای کو بنام چی هست؟ کوی شیر دروازه. شیر دروازه ایره میگم. بسیار خوب. از این دیوال که در سر کو هست چی بر تو گفته شده؟ از قدر کلانه و پدر چی قصه کرده بر تو؟ از او قدر یادم ها نیست خب میگن زنبورکشا او وقتا ایره دیوال کرده این فامیلی ها زنبورکشا دیوال کرده آخه دکتر سر ستونه ایش می؟ الله دیر بند دوبام که آقا امرس در سر وکم باش بده ایسا زاد اصلا و قدر منو بیش نرم گو وسائل هم رخستی او وکید وسائل چکل تر وخلی نرم الوار غرطه خطال هم دریست دوزمان کیگی نو درون دا سرا تاست درون مانی هم شکل ناخلو نو زکا ما وصل سر راوڑی دی دا هم دزه دیدم که ورسل دیر ستړیا ونه بلاخره ورسیدو زمبورکشا لرغونی دیوال ته پړی مخکې دا قوي او لوی دیوال چې د کابل په زړه کې د شر دروازې پر غره د زمبورکشا لخوا پر کابل د نور بادشاهانو د تیری د مخنیوي په پاس جوړ شوی د زمبورکشا د ظلمونو داستان بیانوي. هغه کارګران چې د دې دیوال د جوړېدو په مهال ستړي کېدل او یا به یې سستي کوله د زمبورکشا لخوا به په همدې دیوال کې ښخېدل تر څو د نورو کارګرانو لپاره عبرت شي او دیوال د زمبورکشا په خوښه او ژر ژر جوړ کړي. ویل کېږي د دې کارګرانو له جملې څخه یو یې نوې کوزده کړې وه. د رخصت اخیستو جرأت یې نه درلود نو د سستۍ له امله په همدې دیوال کې د نوموړي پادشاه لخوا ښخ کړل شو. د همدې ځوان ښځه د پادشاه څخه د انتقام اخیستو په پار دې غره ته د دیوال د جوړېدو په بهانه د کارګرانو په منځ کې ودرېده او کار یې پیل کړ. په همدې حال کې پادشاه د دیوال د جوړېدو د چارو د لیدو لپاره راغی و یې کتل چې د کارګرانو په منځ کې انجلۍ هم کار کوي. پادشاه ترېنه وپوښتل ته چا استخدامه کړی یې او ولې د نرانو په منځ کې کار کوې؟
انجلی په جواب کې وویل خاغلیه دلته فقط تنر یې دغه نور د خځو څخه کم نه دی. سملاسی انجلی د ډبرې په کلک گزار سره چې د پادشاه پر سینه ولګېده ټول خلک د دې پادشاه د ظلم او ستم څخه خلاص کړل او پادشاه هم د نړۍ څخه د تل لپاره سترګې پټې کړې. دا هم د دې دیوال او د دې لوړ غره چې د کابل په ښار کې موقعیت لري داستان. هیله من یم دا ویډیو مو خوښه شوې وي. صحیح صحیح خیزونه وایه ماشومانو غوندې نه.